شما میدونستید در قاره استرالیا بیشتر از 350 مسجد وجود داره؟ آیا تاسو پوهیږئ چې په استرالیا کې د 1 میلیون نه زیات مسلمانان اوسیږي؟ شما میدونید اولین مسجد را در قاره استرالیا کیها بنا نموده؟ آیا تاسو پوهیږئ چې اولین مسلمانان څوک وو چې استرالیا ته راغلل او دلته یې خپل ژوند شروع کړ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بیننده های عزیز و گرامی. سید حمید سادات هستم از شهر سیدنی استرالیا. با پیشکش نمودن نخستین برنامه گراند اکسپلورر از چینل یوتیوب با دوست همکارم فهیم جان خیرخواه در خدمت شما قرار داریم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم ګرانو دوستانو، زه فهیم خیرخواه د غان ایکسپلور چینل نه ستاسو په خدمت کې حاضر یم. پرنی پروګرام کې به موږ تاسو ته ښیو چې په استرالیا ښار کې څومره مسجدونه دي، څومره مسلمانان دي او اوس د روژې مبارکې میاشت ده. په دې روژې مبارک کې کوم پروګرامونه دلته خلک مخکې بوځي په مسجدونو کې، یعنې تراویح، ختمونه او تهجد او داسې نور کوم پروګرامونه شي د هغې په باره کې به موږ تاسو ته معلومات درکړو. موږ سره اوسئ او انشاءالله چې دا پروګرام به ستاسو ډېر خوښ شي. دوستان عزیز، قسمی که شما در تصویر مشاهده نمودین در اول پروگرام ما گفتیم بیشتر از 350 مسجد در شهر سیدنی استرالیا است که زیادتر از اینا در شهر سیدنی و ملبورن است، به خاطر که جمعیت مسلمانان و نفوس زیادتر که هست از ملت‌های مختلف در این دو شهر قرار داره و دیگه متواقعش در شهرهای دیگه استرالیا است که عبارت از ادلید است، برزبن است، کامبرا است، تازمانیا است، داروین. ما در این برنامه برای شما 4 مسجد بزرگ شهر سیدنی را با معلومات ارائه می‌دهیم. دیگه مسجدی که در تصویر شما می‌بینید به نام گالیپولی است. برای اولین بار در نوامبر سال 1979 آغاز به فعالیت نموده و کار ساخت‌وساز آن در سال 1986 شروع تا سال 1999 ادامه داشت. دا مسجد چې تاسو ګورئ دا مسجد د ګالیپولي مسجد په نوم یادیږي او دا د ترکانو مسجد ده. ترکانو یو کور په 1999 کال کې واخیسته او دای مسجد باندې تبدیل کړ. دا مسجد چې تاسو ګورئ دا د اوبن په منطقه کې آباد ده او د دې غټ مسجد آبادی په 1980 کال کې شروع شوله او په 1999 کال کې سر ته ورسېده. دا مسجد چې تاسو ګورئ دا 14 کاله وخت ونیو چې دا مسجد جوړ شي او په دې مسجد کې تقریبا 2,500 نفر ځایږي او تقریبا 6 میلیونه ډالر په دې باندې خرچه راغلی. زیاتره خلک چې په دې مسجد کې منځونه کوي یا راځي د هغوی تقریبا 50% ترکان دي او 50% د نور مسلمانان دي. دا مسجد چې دا په 1 ایکر یعنی 4,000 سکویر میټره یا په 2 جریبه ځمکه کې آباد ده. په دې مسجد کې په یو وخت کې تقریبا 2,500 مسلمانان ځایږي. دا مسجد چې دا یو مسلمان چې په احمد نومیږي هغه د مسجد انجینر او دا مسجد هغه په مشرۍ باندې سر ته رسېدلی ده او جوړ شوی ده. دا مسجد یو ډیر ښایسته د ماشومانو د ساتري ځای هم لري چې ماشومانو دپاره یې جوړ کړی. وختی کې چې مور او پلار مسجد ته راځي بیا دغه ماشومان کولی شي چې دغه مسجد شاته چې دا ځای جوړ شوی دغلته ساتري وکړي. دا مسجد د زنانو لپاره هم ځای لري. خپله دا مسجد 2 منزله ده، یو منزل د زنانه دپاره د پاس منزل او لاندې منزل کې مردانه ځای لري. دوستان عزیز، در برنامه امروزی ما که مد نظر گرفتیم عبارت از اعمار چندین مساجد که توسط ترکان، افغان ها، پاکستانی ها و عرب است. به اصطلاح بر شما معلومات ارائه میکنیم با دوستم فهیم جان. ګرانو دوستانو په استرالیا کې تقریبا 370 مسجدونه دي. په دې کې 170 مسجدونه په سیدنی ښار کې دي. موږ د دغه مسجدونو په باره کې تاسو ته معلومات درکوو. نن چې کوم منطقې ته موږ راغلي یو هغه د لکمبا په لکمبا باندې یادیږي او دا مسجد چې شاته ده تاسو ګورئ دا یو غټترین مسجد ده چې د لکمبا مسجد په نوم باندې یادیږي
دا د عربانو مسجد ته او په څنګ کې هم د اسلامي کمیټې دفتر هم دلته شته ده. نن به موږ تاسو ته د دې مسجد په باره کې معلومات درکوو چې څومره خلک دلته ځایږي او کوم پروګرامونه دلته دوی مخکې بوزي. موږ سره پروگرام کې اوسئ. دوستان عزیز، قسم که شما در تصویر مشاهده میکنین مسجد لوکومبا که به نام مسجد علی ابن ابی طالب هم مشهور است، بزرگترین مسجد شهر سیدنی است که شروع تاسیس آن در سال 1960 آغاز گردیده که قبلا یک محله یا محله مسکونی بوده. در سال 1970 مکان قبلیش تخریب شده و تأسیس عمارت جدید آن آغاز شد و بعد از 5 سال آماده نمازهای پنجگانه گردید و قسمت زیاد مصرف آن از طرف خاندان شاهی عربستان سعودی و متبقی آن از طرف مردم مسلمان و ملت‌های مختلف صورت گرفته. دغه جمعه چې تاسو په تصویر کې ګورئ دا د لکمبا مسجد یا د علي ابن ابو طالب مسجد په نوم باندې یادېږي. دا مسجد په 1960 کال کې عربانو یو کور و هغه یې واخیسته او مسجد ته یې تبدیل کړ. 10 کاله په دې جومات کې 15 وخته لمونځ ورکړل کېده تر څو دا جومات په 1970 کال کې وران کې او د آبادی کار په باندې شروع کی. په 1970 کال کې د غټ مسجد آبادی کار شروع شو او په 1915 کال کې دا سر ته ورسېده. یعنی 15 کاله د ونیو چې دا مسجد د سر ته ورسېږي او کارونه تکمیل شي. دې مسجد کې مختلف پروګرامونه سر ته رسیږي، یعنی د قرآن شریف درس یعنی حفظ قرآن او تجوید درسونه ترسره کیږي، د نکاح پروګرامونه ترسره کیږي، د جنازې ترتیبات د مړي شویي نه واخله تر قبره پورې د مړي د ښخولو ترتیبات ترسره کیږي، د ځوانانو اسلامي پروګرامونه ترسره کیږي، د حج پروګرامونه هم شته، یعنی که څوک غواړي چې حج ته لاړ شي دوی سره په تماس کې کیدای شي او د حج ترتیبات دوی هم مخې ته بوځي. د روژې مبارکه په میاشت کې مختلف پروګرامونه هم ترسره کیږي، یعنی د شپې د خوا نه د تراویح پروګرامونه یعنی تراویح کیږي، ختم قرآن شریف هم پکې وي او قیام اللیل پروګرامونه هم دوی لري. د قیام اللیل د تراویح نه 1 ساعت بعد تر سحر منځه پورې یا د پیشلمي پورې خلک کولی شي چې له قیام اللیل کې سهم واخلي. په دې مسجد کې د 2000 نه زیات نفر دننه ځایږي او بیرون او شاوخوا په زرهاو نور خلک هم کولی شي چې مونځ ادا کړي. د اختر په ورځې په زرهاو خلک د ټولو مختلفو ښارونو نه دې مسجد ته راځي او د اختر لمونځونه ادا کوي. د دې مسجد نه علاوه د مسلمانانو نفوس په دې منطقه کې زښته ډیر زیات ده او د دې د خاطره د استرالیا حکومت د عمومي سړک د مسلمانانو ته د تراویح د خاطره ورکوي او دا مسجد د تراویح وخت کې مکمل بند وي او په زرهاو مسلمانان د هر خوا نه راځي دلته د تراویح لمونځونه ادا کوي. و از تمام مسلمانان در این مسجد همیشه سهم داشتند و بیشتر آنها حنفی و شافعی هستند. به هزاران نمازگزار به اشتراک می‌ورزند و همچنان به خاطر نمازهای عید به تعداد 1 لک نمازگزار اشتراک می‌کنند. و همچنان در پهلوی این مسجد که مشهور به مسجد لوکومبا یا علی ابن ابی طالب است، پروگرام‌های همیشه در نظر گرفته شده که از اجتماعی و بشری و حقوقی و اسلامی و کمک اینا است می باشد. و در این اجتماع و اتحادیه لوکومبا که عبارت از لبنانی ها و عرب بیشترین آنها هستند همیشه با هم سهم هستند و به انگلیسی اینا را LMC Lebanese Muslim Community هم میگویند و فعالیت های مختلف دارند که عبارت از قبیل کمک به ازدواج های اسلامی، تدفین و خاکسپاری میت، پروگرام های سفر حج به عربستان سعودی، فعالیت های حقوقی و بشردوستانه برای مهاجرین که تازه داخل استرالیا می شوند و فعالیت های اسلامی از قبیل تدریس کلاس تجوید و قرآن کریم می باشد. و همچنان جوار مسجد لوکومبا در ماه مبارک رمضان به نام رمضان نایت فود فستیوال که فستیوال غذای متنوع از ملت‌های مختلف در شب‌های رمضانی و بازار عید که مسلمانان آمادگی‌های عید و خرید اشیاء ضرورت خود را می‌کنند.
عزیز در این لحظه برنامه ما در منطقه لوکومبا هستیم. بازار رمضانی است که از شروع رمضان شروع میشه تا به شب عید و از تمام ملیت ها در اینجا موجود است که مثلا بزنس های مختلف دارن، عبارت از رستوران است، خوراک فروشی ها است، دست فروشی ها است و مثلا مسلمان های را شما ببینید که از هندوستان، پاکستان، ایران، ترکیه، عرب، افغانستان، افریقا، ممالک عربی مثلا می باشند که بسیار مهربانی و سلوک بسیار خوب هم دیگه مثلا رفتار میکنند و بسیار مثلا از همه جای سیدنی بدون مسلمان ها دیگه مردم عبارت از کریستیان، یهود، هندو همه اینا هم در بازار مثلا میان میگیرن و بسیار مثلا بازار پرخاطره هست، جمع و جوش داره. شما خودتان در عقب منظره ما مثلا تماشا میکنین که بسیار جمع و جوش و ازدحام است. دیگه مطابقش شما میتونید در تصویر ببینید که از هر گروه نفوذ مثلا بک‌گراند اشتراکی شما مردم ها را دیده میتونید. A record crowd is expected to attend this year's Ramadan night markets in the southwest Sydney suburb of Lakemba. While some people have praised the event for teaching non-Muslims about Ramadan, others say it has become too commercialised. From camel burgers to kanafa, Yummy, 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 yummy. the Ramadan night markets have become one of Sydney's biggest annual events. We pretty much started this 17 years ago. We were the first store in Lakemba. So it's been a Time of the year for Muslims who fast from sunrise and pray. Before breaking their fast in what's known as iftar at sunset. People telling me they coming from far away. People from Perth, Queensland, people from Auckland, New Zealand. They tell me I'm coming just to see you. دوستان عزیز شما میبینید که این بازار مثلا رستوران‌های مختلف است، غذاهای مختلف است از مردم بنگلادش، پاکستانی، هندی، افغانی، ترکا، فلسطینی ها، افریقایی ها و بسیار غذاهای متنوع و خوشمزه است. دیگه بازار شروعش از نماز شام است، افطاری رمضانی تا ساعت 12 شب. دیگه مختلف جمعیت مختلف است، مثلا مردم اروپایی هم هست. دیگه از تمام کره خاکی مثلا اینجا شمول هستند و با هم با خوشی و آرامی مثلا زیست میکنن. دیگه مطابقی شما در تصویر میبینید.
دوستان عزیز، در این بخش برنامه ما در منطقه روتیهل که مربوط به مسجد پاکستانی ها میشه هستیم و بسیار جای آرام مقبول، بسیار مسجد خوب و بزرگ که در پهلوی از این مسجد مکتبشان است برای تعلیم دینی و اصول صنفی می باشه. دیگه با ما باشین. گران دوستان و سنگ چیز ما دوست حمید جان تاسو معلومات درکړم موږ اوس په روټیهل منطقه کې یو چې دلته د شاته تاسو ګورئ مسجد روټیهل په نوم باندې یادېږي. یو ډېر غټ مسجد ده چې د مسجد د پاکستانیانو مربوط ده او د دې مسجد شاته یو ډېر ښایسته غټ اسلامي مکتب هم ده چې هلته د اسلامي درس ماشومانو ته ورکوي. موږ سره په دې پروګرام کې اوس موږ تاسو ته دننه د مسجد نور معلومات درکوو. تاسو ته مسجد ښیو چې دا څومره ښایسته مسجد ده. دا جومات له کلونو راهیسې آباد دی او په دې جومات کې په زرهاو لمونځ کوونکي ځایږي. دې جومات کې د قرآن کریم د زده کړې په شمول او د تجوید نه علاوه نور هم ډېر زیات فعالیتونه ترسره کیږي. په دغه جومات کې اکثر لمونځ کوونکي پاکستانیان او افغانان دي. دا جومات یو لوی تالار هم لري. دا تالار د ډېرې بېلابېلو فعالیتونو لکه د جنازې خدماتو، ختم قرآن او د ماشومانو او ځوانانو تعلیمي پروګرامونو لپاره کارول کیږي. دغه جومات خپل اسلامي مکتب هم لري. دا اسلامي مکتب د استرالیا د سیدني اسلامي کالج په نوم یادېږي. دوستان عزیز، قسمی که شما در تصویر مشاهده میکنین مسجد روتیهل را بیشتر از 15 سال از تأسیس آن میگذرد و بیشتر از 1000 نمازگزار گنجایش دارد و فعالیت‌هایی که در این اتحادیه مسجد روتیهل صورت میگیرد از قبیل کمک‌های خیریه، تعلیمات دینی، تجوید و تعلیم قرآن کریم، کتابخانه اسلامی، اعتکاف شب‌های رمضانی و برگزار ازدواج و مراسم نکاح اسلامی صورت میگیرد و همچنان در جوار مسجد روتیهل مکتب هم موجود است که مکتب اسلامی است و تقریبا بیشتر از 1000 شاگرد دارد و طبق استاندارد بین المللی و علوم شریعت در او تدریس میشه. But Allah put it somewhere that everyone can achieve. Just think of this for a minute. Allah put success, happiness, honor, respect, love, everything that human being feels is success. Allah puts it in something that is in your hand. امشب 27 رمضان است و ما در مسجد حضرت عثمان در شهر بلک تاون سیدنی قرار داریم و امشب شب ختم قرآن و تراویح است و این مسجد متعلق به افغان ها می باشد. مسجد حضرت عثمان یکی از مسجدهای مدرن شهر سیدنی است که این مسجد بیشتر از 25 سال پیش توسط جامعه افغانی در شهر سیدنی خریداری شده بود و قبلا یک کلیسا بود از ممالک کوریایی و به مسجد بعد از خریداری تبدیل گردید و این مسجد در یک زمان گنجایش 1000 نمازگزار را دارد و همچنان این مسجد یک تالار یا سالون از خود دارد که برای برگزاری مراسمات اجتماعی استفاده میشه که از قبیل فاتحه و مراسم خوشی و نکاح و ختم و اینا می باشه و همچنان در جوار مسجد یک 2 نمره زمین هم قرار داره که در آینده از طرف کمیونیتی باز تصمیم میگیرن که یا مکتب یا مدرسه اعمار کنند. ما شما در شب 27 ماه مبارک رمضان قرار داریم. ماه مبارک رمضان ماهی است که ماه رحمت، نزول رحمت الهی بیکران است.
الله جل تعالی ذکر می‌فرماید بسم الله الرحمن الرحیم انا انزلناه فی لیلة القدر. بدون شک ما قرآن عظیم الشأن را در شب قدر نازل کردیم. بلکتاون جومات مسجد عثمان په سیدنی نیو ساوث ولز کې د افغانانو تر ټولو لوی جومات دی. دا په سیدنی کې یو له عصري جوماتونو څخه دی. دا جومات په سیدنی کې د افغان ټولنې لخوا جوړ شوی دی. څه د پاسه 15 کاله مخکې د افغانانو ټولنې لخوا یو کلیسا واخیستل شو او په جومات تبدیله شو. دا جومات په یو وخت کې نږدې 1000 تنه لمونځ کوونکي ځایوي. د اختر په مهال په جومات کې تر 2000 ډېر لمونځ کوونکي د لمانځه لپاره حاضرېږي. دا مسجد یو لوی تالار هم لري. دا تالار د ټولنې د غونډو لپاره کارول کیږي، لکه د قرآن ختم، فاتحه او نورو ځوانانو تعلیمي پروګرامونه. دغه جومات د جومات ترڅنګ 2 جایدادونه هم لري چې وروسته به د اسلامي زده کړو په مرکزونو بدل شي. جومات د خپل جنازې د مینځلو اسانتیا هم لري. په دې جومات کې هر ورځ بیلابیل فعالیتونه ترسره کیږي. تاسو به د دې فعالیتونو په اړه نور د جومات له استازي څخه واورئ. دوستان عزیز و بیننده های گرامی، فعلا ما با یکی از فعالین اتحادیه افغان‌ها در شهر سیدنی هستیم و از اینها میپرسیم که امشب در مسجد بلک تاون چی پروگرام هست و چی پلان ها هم در آینده در نظر دارند. سلام برادر عزیز، تشکر از وقت گرانبهایتان که صرف ما نمودین و میشه خود را معرفی کنین و چی وظیفه در اتحادیه دارین. ما سکرتر افغان کمیونیتی سپورت اسوسییشن آف نیو هستم و ما بیسیکلی یک والنتیر هستم که اینجا کمک میکنم، خدمت میکنم. ماشاءالله منصور جان، میفرمایید زنده باشین. تشکر، خداوند شما را کم نکنه، همیشه موفق و کانگور باشین. منصور جان، راجع به پروگرام امشب که 27 رمضان است، میشه برای بیننده های ما معلومات را بکنین؟ بله، چرا که نه. ما یوزلی 27 رمضان بسیار یک روز بیزی می باشه با ما، بسیار مردم میاد. امروز ما تقریبا 500 تا 700 نفر در مسجد ما آمده هستند و از هر جای آمده هستند. و ما در 27 رمضان بسیار لکی هستیم که یک مهمان خاص داریم از جرمنی به نام استاد سمی لقا از جرمنی آمدن که انشالله که ما همیشه اینجا ما را مصروف نگاه میکنن. بسیار خوب. منصور جان، راجع به جوانانی که در اعتکاف نشستن و میشه بر دوستان معلومات بدین که چی تعداد هستن؟ بله، چرا نه؟ چی شرایط دارن مثلا در کمیونیتی؟ بله، شرایط چمیست که فقط پیش از اینکه پیش از 10 شب رمضان یک تنهای خود راجستر میکنن و ما یک تکس مسیج روان میکنن که نام خود روان میکنن. ما راجسترشون میکنیم و بس خلاص هم یک شرایطش هست، فیز نداره، کل چیز فریسته. ما برشون جای جور میکنیم. امسال ما 70 تا برادرای ماست که اینجا اعتکاف کرده هستند در مسجد ما. انشالله که رقم پروگرام ها برشان میباشه و بله زیادترینشون جوان هستن. الحمدلله خوب تیر میشن. بسیار خوب. ما راستی ما متوجه شدیم که زیادتر مساجد یک قبل جوانان خود را رجیستر میکنن و هر مسجد یک پروسه رجیستریشن یا ثبت نام داره که جوانان زیادتر شوق علاقه دارن به اعتکاف و این بسیار گپ خوب است. منصور جان عزیز، برای طبقه جوان بالعموم افغان های ما چی فعالیت ها و پروگرام ها در نظر دارین؟ در رمضان خو همی اعتکاف است، یگان هم کلاس های تفسیر می باشه، قرآن می باشه و بعد از رمضان الحمدلله ما پروگرام های سپورتی داریم، پروگرام های کلتوری داریم و آرت اکسیبیشن داریم. یک پروگرام بسیار فورتنایتلی هر فورتنایت پروگرام است که یوت تالک است. الحمدلله در ما پروگرام های سپورت می داشته باشیم. استاد فیض سلطانی می گپ میزنن و بسیار جوانای ما می دو بر وقیام می باشه. الحمدلله این پروگرام را که چالان از دیگه هر هفته رقم پروگرام هست دیگه. بسیار خوب. دوستان عزیز و بیننده های گرامی، قسمی که ما در شروع پروگرام برای شما گفتیم که اولین مسلمان ها کیها بودن که داخل قاره استرالیا شده بودن و اولین مسلمان ها کیها بودن که مسجد را بنا نموده بودن. دوستانو، اولین مسلمانان چې استرالیا ته راغلل هغوی افغانانو او دوی په 1828 کال کې استرالیا ته داخل شول
او دلته یې ژوند پیل کړي. یعنې 115 کاله مخکې د افغانان استرالیا ته راغلي وو او اولین مسجد چې په استرالیا کې جوړ شو هغه په 1888 کال کې د بروکن هیل په ښار کې جوړ شو او هغه هم همدغه افغانانو چې دا مسجد یې آباد کړ. د بروکن هیل جومات په بروکن هیل کې یو له خورا تاریخي ځایونو څخه دی. دا جومات په 1888 کال کې جوړ شوی دی. دا اوس په استرالیا کې یوازینی ژوندی پاتې جومات دی چې د افغان اوښ چلوونکو یا د افغان کمیونټي لخوا جوړ شوی. افغان اوښان چلوونکو یا د افغان کمیونټي د استرالیا د وتلو په تاریخ کې مهم رول لوبولی او دا جومات د دوی کیسه بیانوي. لومړي افغانان په 1838 کې سویلي استرالیا یا ساوت استرالیا ته راغلل ترڅو د هېواد د داخلي پلټنې په پیل کې مرسته وکړي. اوښانو د دښتې په سختو سیمو کې په تګ راتګ کې مهم رول لوبولی دی. د 1890 لسیزې په وروستیو کې په لویدیځ استرالیا کې د سرو زرو ډګرونه په جوش کې ول. د سرو زرو کانونه عموماً په صحرا کې موقعیت درلوده. د اړتیا وړ زیربناو د جوړولو لپاره لکه د اورګاډي لیکې او سړکونو له نورو هیوادونو څخه د اوښانو واردولو ته دوام ورکړ. هغه سړي چې د اوښان یې راوړل او پالنه یې کوله د افغان اوښانو چلوونکي یا افغان کمیونټي بلل کیږي. د اوښ چلوونکو د اوښانو د ترانسپورت پرمختللې سوداګري چمتو کړي چې استرالیا د وتلو اقتصاد ریښه بدله شوه. د 80 کلونو لپاره د استرالیا په داخلي سیمو کې میشته کېدل او پراختیا په لومړنیو افغان مهاجرینو پورې تړلې وه. اوښانو او د دوی د اوښ چلوونکي د استرالیا د خلاصولو او کلیوالي ټولنو او ښارونو سره د نښلولو لپاره اړین کار ترسره کړ. دوی عموماً په استرالیا کې د افغانانو په نوم یا غان په نوم پیژندل شوي او د دوی له ځانه سره په استرالیا کې د اسلام لومړی رسمي تاسیس راوست. پګړۍ اغوستې او قرآن کریم یې له ځانه سره وړل. دا سړي د اوښانو چلوونکو افغانان یا غان په نوم یادېدل. د دوی دنده دا وه چې د استرالیا څخه بهر د اوښانو اورګاډي رهبري کړي، له ښارونو څخه سیمه ییزو ښارونو، داخلي ماینونو او سټیشنونو ته اکمالات لیږدوي. ډېرې افغان اوښانو چلوونکو په ګولډفیلډز کې د سوداګري فرصتونه لټول. د دوی اوښانو په صحرا کې د سروې کولو او ساختماني ټیمونو لپاره خواړه او توکي وړل. دا اوښ چلوونکو افغانانو په لویدیځ استرالیا کې د سرو زرو ښارګوټو پرمختګ کې ډیره مرسته کړې. دوستان عزیز، اولین مسلمانانی که در قاره استرالیا آمده‌اند افغانان هستند که به نام افغان کامیلیرز مشهور هستند. در سال 1838 در جنوب استرالیا با شترهایی که با خود آورده بودند رول بسیار عمده را در سرزمین استرالیا انجام دادند. وقتی که در سال 1890 طلا از غرب استرالیا کشف شد و چون مساحت بزرگی بود و اسبا در این دشت‌های بزرگ و رگستان نرم و گرمای زیاد مقاومت نمیتونستند و همین شترهای کمک‌های زیاد را انجام دادند. از نگاه انتقال خط آهن و اموال تجارتی و همین افغانان دستار بر سر داشتند و قرآن در دست بنیانگذار اسلام و اولین مسجد در منطقه بروکن هیل که در قاره استرالیا هست در سال 1887 اینا بنا نمودند و همین افغانان با شترهایشان بهترین وسیله انتقال اموال و وصل نمودن تمام شهرهای استرالیا را سبب شدند تا به امروز همگی از آن استفاده میکنند و همچنین یک خط آهن هم به اسم ایشان که به نام دغن است و در گرد نواحی استرالیا به گردش است.
دوستان عزیز، مثل که شما میفهمید تقریبا 1 میلیون مسلمان در قاره استرالیا زندگی میکنند و اینها به چی نوع ایجاد تجدید میکنند. دوستان فهیم جان برای شما معلومات شیر. دوستانو د اختر په باره کې موږ یو ډیر زبردست ویډیو صف کړی دا چې په هغه کې دا ټول معلومات موږ راټول کړي دي چې په استرالیا کې د مسلمانان کوم پروګرامونه د اختر د لپاره مخکې بوزي، لکه د اختر میلې شولې، د منځونه چې مختلف پارکونو کې کیږي، دغه معلومات موږ تاسو سره راټول کړی ده. تاسو کولی شئ چې دا ویډیو زموږ د یوټیوب چینل د لارې د غان ایکسپلورر د لارې دا ویډیو ګورئ. نو زموږ یوټیوب چینل چې ده هغه سبسکرایب کړئ او دا ویډیو یعنې په زیات معلوماتو نه ډکه ویډیو تاسو کولی شئ چې دا وګورئ. نو په استرالیا کې تقریبا 1 میلیون مسلمانان اوسیږي او دا مسلمانان چې تقریبا د 80 مختلفو ملکونو نه دي. په استرالیا کې د مذهب ازادي ده او هر چاته اجازه شته چې خپل دین ته عمل وکړي او خلکو ته بلنه ورکړي. اسلام په استرالیا کې ډیر په تیزی سره روان دی او هر کال د استرالیا لوی شمېر اسلام قبلوي. له عیسویت وروسته اسلام په استرالیا کې دوهم لوی دین دی. هر یو د بل د دین او د دوی د عقیدې د سیستم درناوی کوي. ډیر مسلمانان د اختر په ورځ د کار څخه یوه ورځ د اختر لمانځلو لپاره رخصتي اخلي او ممکن د جوماتونو او ځایونو شاوخوا چې د اختر لمونځونه لمانځل کیږي ترافیکي ګڼه ګوڼه وي. په استرالیا کې د اختر د جشن لپاره ډیرې بیلابیل جشنونه ترسره کیږي. دا ورځ د ماشومانو لپاره ځانګړې ورځ ده ځکه چې دا د اختر په لمانځلو کې د کورنۍ ملګرو او نورو ماشومانو سره د ټولنیز کولو ورځ ده. ډیر مسلمانان د اختر په ورځو کې په جوماتونو او نورو مناسبو ځایونو کې د لمانځه لپاره یو ځای کیږي. د پارلمان اکثر غړي د مسلمانانو سره د اختر د لمانځلو لپاره مختلف جوماتونو ته ورځي او په دې ځانګړي مناسبت د اختر مبارکي ورکوي. خلک هم یو بل سره ډالۍ تبادله کوي او په ګډه جشنونه لمانځي. Assalamu alaikum. I've been joining you here now for 20 years for Eid, and I want to simply say thank you, because not only do we say thank you on behalf now of the Australian government as representing Prime Minister Anthony Albanese, but thank you to all of you for a month of fasting. Thank you to all of you for a month of acts of charity. Thank you to all of you for a month of prayer. I've seen the turnaround happen in the portrayal of our community. For you, Eid Mubarak. For your families, Eid Mubarak. And for Muslims around the world, Eid Mubarak. Thank you. Right Honourable Chris Minns. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. I acknowledge the Biddigal people clan of the Darug Nation, the traditional custodians of the land, and pay my respects. I'd also like to acknowledge our generous hosts, the Lebanese Muslim Association, my parliamentary colleagues, and all the distinguished guests. It's a great honour to be here to celebrate Eid al-Fitr and mark the end of the holy month of Ramadan. For believers, Ramadan is a time of purification, devotion, prayer and charity. It's also a month that celebrates Muslim hospitality, and you've welcomed people into your homes, your mosques, your community centres. You've shared iftar meals with strangers and with good friends. Your example of hospitality is one we should all follow in Australia. The iftar meals my family and I have shared in with members of your communities and people of other faiths have been particularly special. The month of Ramadan is also a time for building and strengthening community. The shared experience of fasting, communal prayer, and in particular charitable works. And the Lebanese Muslim Association and Muslims across New South Wales are particularly adept at charitable works right across this country, right across community. This coming together is one of the messages of the Quran. It says that people were created into tribes and nations so that they could come to know one another.
It's a welcome vision. New South Wales is a strong and connected society. We come from different backgrounds, different cultures and faith traditions, but together we're richer for it. Muslims have long been part of our cultural fabric. Eid Mubarak to everybody, and thank you so much for having us in attendance today. دوستان عزیز، خدا کنه که پروگرام ما مورد پسند شما قرار بگیره و پروگرام های دیدنی و دلچسب هم داریم. با چنل ما را سابسکرایب فالو کنین. تشکر، روز خوش.